السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. د یو نوي ویډیو سره ستاسو خدمت کې به حاضر یم. نوې ویډیو زمونږ د باره کې ده که مونږ چېرته مثلا یو لیکل کړي وي یو مسورډ کې او هغه مونږ پی ډي اف فایل ته کنورټ کوو او د هغې دپاسه پاسورډ هم لګوو. زه غواړم چې یو لیکل وکړم او بیا هغه لیکل سیف کړم په پی ډي اف فارمیټ کې او هغې باندې پاسورډ هم وي چې څوک یې خلاصولی نشي. بغیر پاسورډ هغه خلاص نشي. نو دا مونږ څنګه کوو؟ دې نه مخکې چې لاړ شو خپل ویډیو ته نو زما چینل نه سبسکرایب کړئ، کمنټ ضرور وکړئ او ویډیو تر اخره پورې ما سره وګورئ. نو راځو ایم اس ورډ ته. زه دلته لیکم فار ایگزامپل ما څه لیکل کړي تاسو چې هر څه لیکل کړي زه صرف ستاسو د پریکټس لپاره دلته لیکم equal to and او دا لیکل. اوس ایم اس ورډ کې فار ایگزامپل موږ یو فایل جوړ کړی وي یا یو لیکل موږ کړي وي او موږ پی ډي اف فارمیټ ته کنورټ کوو. نو دې لپاره موږ سره دوه طریقې دي. اول طریقه موږ سره اسانه طریقه څه ده چې دلته نه به راشو فایل ته، فایل نه پس به راشو ایکسپورټ ته، ایکسپورټ نه پس دلته موږ څه دی کریټ پی ډي اف. په دې باندې زه کلیک کوم. دلته نه وګورم موږ ته ډایرکټ راځي چې دا پی ډي اف فایل ته کنورټ کول غواړي. یس دلته اول ورته نیم ورکړئ. څه نیم ورته ورکړئ؟ مثلا ما ورکړو پی ډي اف فایل مې ورکړو. پی ډي اف فایل مې ورکړو. چېرته سیف کول غواړئ لوکیشن به ورته وښیم. فار ایگزامپل زه راځم ډیسکټاپ ورته ښیم. په ډیسکټاپ باندې زه دا سیف کول غواړم. پی ډي اف فایل مې ورته وکړو. بیا دلته موږ سره دی اپشن. په دې اپشن باندې به کلیک کړئ. څه ورته ورکړئ؟ زه ورته وایم چې دا څه وکړه انکریپټ کړه د ډاکومنټ ویت پاسورډ. پاسورډ سره یې کړه. صحیح ده؟ اوکې کړه. چې اوکې کړئ اول به ورته پاسورډ ورکړئ. پاسورډ تاسو سره 32 کرکټره پورې تاسو استعمالولی شئ. زه ورته اسانه پاسورډ کوم 1 2 3 4 5 6. دلته ماته لیکم 1 2 3 4 5 6 او دا زه اوکې کوم. د هغې نه پس څه کوم پوش. چې پوش مې کوم اوس دا فایل وګوره. دا فایل چې ما سره اوپن کېږي دا بغیر پاسورډه نه اوپن کېږي. زه لیکم 1 2 3 4 5 6 اوکې که دا فایل ماته اوپن شي. اوس که زه دا کلوز هم کړم دا فایل ما هلته نه کلوز کړو. زه دلته راځم دلته ما سره دی وګوره پی ډي اف فایل. هماغه پی ډي اف فایل باندې موږ سیف کړو. زه چې په دې ډبل کلیک کړم دا بغیر پاسورډ ما سره نه اوپن کېږي. زه ورکوم 1 2 3 4 5 6 اوکې دلته ما سره دا سیف شو. که موږ سره دا خو موږ سره پی ډي اف فایل شو. که موږ همداشان مثلا ایم اس ورډ کې یو فایل جوړ کړی وي هغه موږ سره پی ډي اف کې سیف کوو خو په یو بله طریقه باندې. دویمه طریقه موږ سره فار ایگزامپل ته ما لیکل کړي اوکې انټر مې وکړو. نو اوس وګوره زه راځم دلته نه څه که موږ ایکسپورټ کې دا موږ سره پی ډي اف دلته نه موږ اکثره طریقه دا چې پی ډي اف ایکسپورټ باندې کلیک وکړو او کریټ پی ډي اف راشو. خو که تاسو سره دا اپشن نه راځي نو بیا به تاسو څه کوئ سیو ایز ته به لاړ شئ. سیو ایز به کلیک کړئ. دلته نه به راشئ براوز ته. دلته اوس دا کمپیوټر کې سیف کوئ. کمپیوټر سلیکټ کړئ او هلته نه موږ څه کلیک کوو براوز. براوز باندې به کلیک کوو. دلته به ورته نیم ورکړئ. څه نیم ورکول غواړئ؟ فار ایگزامپل دلته ما ورکوم تاسو څه نیم ورکوئ؟ ما ورکوم پی ډي اف فایل. دلته نه به سلیکټ کړئ پی ډي اف. دلته به کلیک کړئ را به شي پی ډي اف به سلیکټ کړئ. سیو ایز ا ټایپ څه به سلیکټ کړئ پی ډي اف. چې دا هم سلیکټ کړو د هغې نه پس به څه راشي اپشن. دلته هم ګوره موږ سره هغه اپشن راغله. اپشن باندې به کلیک کړئ او هلته به سلیکټ کړئ هماغه ډاکومنټ ویت پاسورډ. په دې باندې به کلیک کړئ اوکې پاسورډ به ورکړئ. فار ایگزامپل 1 2 3 4 5 6 دلته به پاسورډ ورکړو او هلته مې ورکړو 1 2 3 4 5 6. دې ته مې لوکیشن دا مې اوکې کړو. دا فایل نیم موږ چینج کړو ځکه چې په ډیسکټاپ باندې سیف کړو. ډیسکټاپ باندې الریډي یو فایل پروت دی. دې ته موږ ورکړو فایل 2 به ورته ورکړو 2 به ورسره کړو او سیو به یې کړو. چې سیو یې وګوره دا موږ نه اوس پاسورډ غواړو. بغیر پاسورډ موږ سره نه اوپن کېږي. 1 2 3 4 5 6 اوس دلته نه موږ دا کلوز کوو. راځو ګورو هلته موږ سره دوه فایله پراته دي. دواړه دا یو خو موږ چک کړو چې موږ سره بغیر پاسورډ نه اوپن کېږي. دا فایل 2 دی. اوس که په دې ځای ډبل کلیک کړم دا ګوره پی ډي اف فارمیټ ته چینج شوی دی او موږ ورته پاسورډ بغیر پاسورډ دا نه اوپن کېږي. نو چې اوپن یې کړو دا ګوره موږ سره پی ډي اف فارمیټ دی. ایم اس ورډ کې اوپن کېږي پی ډي اف فارمیټ کې. نو په دې طریقه موږ کولی چې یو فایل موږ که کنورټ کول غواړو پی ډي اف ته ورډ کې موږ جوړ کړی وي هر څه لیکل چې موږ کړي وي خپل فایل موږ جوړ کړی وي هغه موږ پی ډي اف ته کنورټ کوو. نو په دې طریقې موږ کنورټ کولی شو او پاسورډ پې هم لګولی شو. امید کوم چې ویډیو مو خوښه شوې وي. په الله سپارم. ښه وخت ولرئ. په خپل دعاګانو کې مې یاد ساتئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.